مشکی بابا له وته کوي چې د مشکو غوندي خوشبو بته تلا چې ناس بوله کده مشکو خو حالانکه مشک ډیر قیمتي شی دی او اصلي مشک نن سبا پیدا کېدل ګران هم دي دا ټول اترونه مترونه کې خلق اچي چې کله رش پکی وي چې تا ای به خواستي مشک ډیر ګران دي اتاریان وي به مشک عام باشد کې خود به بوید نه کې عطار مې به گوید ای مشک هغې ته وایي چې ځان په خپله درته وښایي چې زه مشک یم عطاري چې درته وایي دا مشک دي په هغې پر اعتماد مه کوه چې دی خپله ځان درته وښایي چې ګوره ما نه څونه خوشبو روانه ده نو مشکي بابا نه به خوشبو تلله او سړی غریب و عجز و چا دې تپوس وکړو مشکي بابا تا ته دا مشکي ولې وایي وایي ته نه ګورې ما دې خولې نه او زما د وجود نه دا خوشبویي روانه ده وایي دا ولې وی دا ځکه چې ما به په دې لارو کوڅو کې دا ریشي پیتی خرڅولې مونږ ته اوس ریشي پیتی وایي دا بکسوې خرڅولو ګومنځې خرڅولو دنداسه خرڅول رانجه خرڅول دا د ماشومانو د زنانو دا سامان به ما په دې لارو کوڅو ګرځېدم او دا به مې خرڅول خدای ښکلې شکل را کړی نو یو ځای کې مې اواز وکړ چې دا څیزونه خرڅوم یو ښځې یو وین زما پسې بار رو لېږله چې مهرباني وکړه دې دروازې ته را در نه شه زما دا نه که دنه سامان اخلم عموما دا خلک کوي داسې دروازې ته ور دننه شوم چې دروازې ته څنګه ور دننه شوما هغه نه کې وي دې خو را در نه شه دا بکس تېوس پړه زما څه څیزونه په کار دي چې دنه والم زه غریب سړی وم ما بکس مې د اوږې نه کوس کو د هغې په هغه دروازه کې در نه کېناستم دې ښځې دا دروازه د در نه نه راپسې جرنده کړه زنځیر یې و جرنده کړه او باندې د ګناه مطالبه وکړه چې ما سره به ګناه کړې او د خدای نیکبختې ګناه څنګه وکړم زه خو د الله نه یېرېږم اوس دې وخت کې د مارونو انسان یو مشکل کې پرېږدي ګناه خو سړي ته خشته ښکارېږي د ښکلې ښکاري سړي ته ځکه سړی ورپسې ورشي خو دا دې ګناه پسې د خدای عذاب دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم یې ډېر ښکلې مثال ورکوي وایي لکه شمه بلیږي بجلی بلیږي او دا پتنګان ور روان دي نو دې پتنګانو ته خو دا بجلی خشته ښکاري ځکه ورپسې روان دي دې پتنګانو ته دا شمه ښکلې ښکاري ځکه ورپسې روان دي او مینځ کې د دې شمې له چې دا پتنګ ورکړي ده ته خو ښکلې ښکاري خو دننه څه شی دی بیا تبهی ده دی چې ورنه دي شي اوسوځي یا وزر اوسوځي لاندې پرېږدي بیا پر نه شي والې یا په خپله اوسوځي نو تباه شي دغه رنګې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي د تاسو را ټینګو ما ناخذن بحجزکم د تاسو را ټینګو ما چې مه ورځې دې ګناه لګورې مه ورځې مه ورځې د دې بډو نه مې نیولې سخ زور سره کوشش کوم چې تاسو ورنشه او تاسو ته دا ګناه خشته ښکاري لکه پتنګ ته چې هغه شمه خشته ښکاري نو زم ټینګوم چې مه ورځې نیکبخت وګورې شعر ته ښکلې ښکاري خو دننه تبهی ده مه ورځې ګورې دا شعر ته مزیدار او مزین ښکاري خو ګورې دننه تبهی ده نو رسول الله مبارک فرمایي وي تاسو په ما غلبه وکړې ما نه ځان خلاص کړې او نیک ورشه هغه ښکلې شي په وجه ورشه نو تبهی ته ورشه ګناه شیطان سړي ته ډولې کوي گناہ و تا خشتہ کی و مزیدار ہے کی و تا نو دی ویرا شدہ خوڑے خشتہ شیدے او دا خوڑے مزیدار شیدے او دی لذت والا شیدے او دا پینزو منٹو لذتی دا دو منٹو لذتی دا اکثر دی خلکو تاویم دا تصویرون تا خلق دا خضو گوری یہ پا دی لارو دی جنکو تا دا خلق گوری دیکی تا سا فیدہ واغشتا تلک سوچو که فیدہ دی سا واغشتا ہے سمجھ اس پیدا دیوانه غشتا صرف د یو سیکنډ دو سیکنډ لذت لیکن د خدای ټول عمر دشمنی او ځان نیم په کلاو کې واچو رستو به سوچو نو د ګنا سوچ سوچو نو د ګنا سوچ سوچو نو د ګنا سوچ او پلاس به سم نه دی دا د خیال خوبونه دی د خیال خوب کې خلق پراته دي د خیال په خوب کې دا د خیال خوبونه دي اس په ګوتو نه دي دا ولی شیطان دلته به خدای او رسول منه دلته به د خدای او د رسول خبره منه چې شیطان شتا
تل سپا گوتورال جنہ تدیو قتل سپا گوتورال تصویر تدیو قتل سپا گوتورال جنہ الگ تو قتل سپا گوتورال جنہ الگ تصویر تو قتل سپا گوتورال بی دین چر بے خفقہ یو سیکنڈ خوشحالی یو سیکنڈ لذت او لوی رب غوندے ذات خفقہ اغا ذات اللہ ادا خفگان ذات نہ دے اغا ذات ندی جی منگے خفکو زمون گناہ والا روانہ دا حدیث پاک کی رضی کہ دا گل پرد و دا زیارت پرد اللہ لدے انسان دا عملو نخیج اللہ عظیم خبر دے دا لجے گا نہیں کہ اللہ تو نخیج نخبری گی خبر دے خدا یو نظام برا روانہ دے کہ دا التلار شو پسند دفتر کے اندرہ جو سی نو پتہ باو لگی چہ دا گناہ سمرہ دا و نیکی سمرہ دا دوزخ لبا دے و زیارت لبا دے گل پرز اون زمان خودی کی نیشتا دا مخلو لے گناہ روانا نیکی خو نیشتا گناہ روانا دا گل پرز او زیارت پرز او خودی دا غی مقابلہ کی منگل سرالی گری دتا خودی دا غی مقابلہ کی سرالی گی بچی اللہ دا غی مقابلہ کی سرالی گی اللہ التا گناہ روانا دا او کافران والا کفر لیگی او شرک والا لیگی لیکن خودی پر روزی بند نکل اللہ را طرف نولا میوی در او در روانا دا سے خدا خفا کھول دا یو پینزو منٹو پا گونا دا یو دو منٹو پا گونا لکھ لیستا و لکھ لیستا او ٹھو رو مردہ خدا دشمنی نو حضور پاک فرمائی ازم بابت بڑو ننی ولی ہے لگا پالوان پالوان دا بڑی نونی سے مندہ نشی والے چی دا بڑی اکھ لے گی ما دا کھلک نی ولی ہے قرآن دا تویم حدیث دا تویم دلیلو ندر تویم کھلک می نی ولی چی مورد گناہ لورشے خشتخ کاری کل اخکاری کنا نو تبیتا ورشے گناہ مثال دا اغی زہر دی چی پخلوی خواگے لگی نو خلق ویدہ خو خوک شے دی مدیدار شے دی او ڈاکٹر رو تاوی چی نگوارے کدی وہ خوالا تبیی دستا دا پارا تا دا گناہ مثال نو مشکی بابا وی چی سڑی لاس را واچاو خزی راتا دروازہ بند دکل چی پریدم دی چی تا گناہ بکے او دل تا دو مسلو کی گیر شم یا خدا یا گناہ کو اللہ خپکی گی اللہ خوشحالو خود سر سوکم او خود ویچی پریدم دی چتا لاول خودی پتی چانو وام او دویم خبر دا چگی وام خلکو تا چرا شما پسی کورتا رانا نوتے دی شرمونو دی شرمو زمارونو اس آغاز خپل مقصد لرازم تو چی دا گناہ نا حجرت شورو کیو گناہ پریدی مدد بسوک کئی تو چی بیسی دا گناہ نکو او تو چی بیسی دا اللہ نخپکم او اللہ خوشحالو ما رب مدد کئی تا دی ما خوشحالے دی تا سر مددو نکم اللہ غیرتی ذات تے رسول اللہ مبارک فرمائی انا اغیر منکم واللہ اغیر منی زتاسو نغیرتی اللہ زمان غیرتی دی او غیرتی ستا وی پی جنے یسو چا سر خکی دی آغی مقابلہ کی بد کئی کہ خکی جی تا خدای لمن دوے او دا اغا شوق اخواہش او اغا لذت دا گناہ پرے دے ولی اللہ خپکی گے اللہ نخپکم خوشحالو نو اللہ با دی مدد کئی اللہ با اس مدد تا گورا دی سڑی تا اللہ کیا اللہ دا واچھو دی خدی تاوی چی خدا دا سے کار دے دیر خدا کہ تا ما گناہ با ما کول غواری بہو بکو گناہ دا موقع پی خدا دروازہ بند دا خمال او دس ما تیرا غل او دسماتی دیر اخر او دسماتی اس دل تلتاو نبیگم ندغا خسل خانہ دا وردہ دا ٹیٹے دا مشکی بابا وی زوانی میں وا الکانہ میں وا دا سے نجی گنی دا بڑاو ما جگناتا میں شوق سید خوال اللہ میں یری دا ورلہ ما گھر ٹیٹے تا دروازہ میں بند اکلا او دسماتی میں پکی اکو نراتا خو پزور میں اکو او دسماتی میں سنگ اکو اگا خپل لوی او دسماتی میں نو کم ملمی پا دی لاسونو پخپو پا دی مخ مانے گا روی او دسماتی دان مانے اومگا او چی بار رواتم او خندی راتاو قتل کوٹے دے ٹو منکلے دا سا بلا دا ننوز رات میدان تشا اوی خدای دستا بیخو باسی زاندی پا غلو لڑا بس خندی نو کاری تاوی دروازہ واتا پولو کدا سا مردار دے تو خز مند غلو نلڑی دروازہ واتا پولو کلو اللہ اغلگ تیس دا گنے پری خودو او زانی لگ بدبویاں کر
د ګنا نه پیدا خلاص کړه چې دا چل کوم خدا برانه الا صبرېږي ولې نه صبرېږي او لاړ بل ځای ولام بل او جامع واچولې رب ذوالجلال چې هغې نه پس زما د وجود نه د مشکو په شان خوشبوی شروع کړل ځکه خلک ماته مشکي بابا وایي هغه لږ غل مې په ځان ومګل لږ ګل مې په ځان ومګه چې دغه ګناه هلته سپرېدم دا به وکړم خو چې خدای خفه نه شي نو ټول عمر مشکو په شان خوشبویي روانه ده نو چې دنیا کې د خدای د مشکو شان خوشبویي روانه کړه څه مو خیال دی په آخرت کې ځکه خو حضور پاک یو حدیث کې هم فرمایي چې کم سړی روجي نیسي د ده د خولې نه به د قیامت په ورځ د مشکو په شان خوشبویي دي لخلوف فم الصائم اطيب عند الله من المسك تا التبا مشكو بشان خوشبين وانا